अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद लरम چې ټول ملګري به خیر. د نوې ویډیو د سره هغه تیر ورکشاپ باره کې شیر کوم. تیر ورځ زموږ ورکشاپ و زموږ د پروجیکټ پارټنر سره په بیبا کې په برېمن کې په بیبا انسټیټیوټ کې زموږ د سټي نه زموږ د یونیورسټۍ نه تقریبا درې غنټې په ګاډي کې د ګاډي مزلو ورته سهار سهار چې مې پېشمنۍ وکړو دلته کې تقریبا 5 بجې پېشمنۍ کېږي نو روان شو. ځان مې بیا تیار کړو. مایکل راته میسج کړی و چې روانه چې ځو به چې زه به تا پسې درځم او تا به زه پیک کوم زما د دغه نه زما د هاسټل نه دې ته ډورمیټري وایي د هغې نه به زه تا پیک کوم په 650 باندې. نو هغه ټایم پورې ما ځان تیار کړو د 5 بجو نه ډریسنګ وغیره مې وکړل. بیا چې لاړم هغه سلاب باندې راوړو مایکل راوړو نو هغه زه پیک کړم نو هغه سره ګاډي کې کېناستم. چې هغه سره ګاډي کې کېناستم نو بیا موږ لرو پروفیسر کور ته. پروفیسر مو په ګاډي کې پیک کړه چې هغه مو راوخېجوله. بیا موږ خپل سفر شروع کړو هینور طرف ته. هینور ته په لاره کې روانو. په لاره کې مو پروفیسر سره او مایکل سره ډېر ډسکشن کولو. مایکل او پروفیسر هغې دواړه جرمن دي. پروفیسر زما سوپروایزر چې 66 year old ده او د مایکل چې کوم دی دا پوسټ ډاک سټوډنټ دی دلته کې زموږ سینیر دی. نو دواړه ډېر سینیر کسانو ډېر انفارمیشن ورسره خپل جرمني باره کې ما ته ډېر زیات انفارمیشن راکړل. لګیا وو مې خو چې موږ روان وو ما ته کوېسچن هغې په جرمن کې لګیا وو نو ما ورته ویم که تاسو مایل کوئ نه نو پلیز تاسو په انګلیش کې خبرې وکړئ نو زه به هم څه ناڅه زده کړم. نو هغې سم خوشحاله شو. هغې هم په انګلیش کې ډایرکټ سټارټ کړل. بیا هغې لګیا وو موږ د دې روډ سایډ ته د فارسټ خبرې کولې د ونو خبرې مو کولې. دلته کې چې کوم دا نښترې یا برچ ټري چې کوم دي نو هغه دغه دا نښترې اوریجنل د دې ځای دا مطلب دا اوریجنل نه دي نیچرل نه دي. دا چې کوم دي دا کلټیویټډ دي او دغه کلټیویټډ دي. د هغې باره کې مو ډسکشن کولو خبرې باره کې مطلب دې باندې انوایرمنټ اثرات دي دا څنګه دي. د هغې چې کله موږ ډسکشن کولو په لاره مو نورې خبرې کولې. د هغې نه پس موږ ورسېدو دغه ته برېمن انسټیټیوټ ته. برېمن انسټیټیوټ یا برېمن یونیورسټۍ کې چې موږ کوم چا سره پروجیکټ دی د انجینیرینګ والا کسان دي هغې سره بیبا ورته وي نو هغې سره موږ ملاقات وکړو. هلته موږ یو ځای شو او هغې سره مو ډېرې خبرې وکړې. لومبی یو انټروډکټري سیشن و. انټروډکټري سیشن کې دا و چې هغې خپل انسټیټیوټ موږ ته انټروډیوس کړو او موږ خپل انسټیټیوټ ته هغې ته انټروډیوس کړو. مطلب د هغې هسټري و د هغه ټول هر څه موږ هغې ته انټروډیوس کړل. د هغې نه پس موږ له هغې چکر راکړو په دغه انسټیټیوټ کې او ټول چې کوم د هغې مشینري هر څه یوز کړي نو هغه یې موږ ته وښول. هلته کې ډېر زیات دلته کې پریکټیکل کار کېږي په جرمني کې. انفارمیشن خو نو ډېر زیات دی خو زه صرف د دې ویډیو مناسبت سره ویډیو کمه ده نو بس هغې مناسبت سره مې دا لږې خبرې درته وکړې نو نور به سره بیا انشاءالله شیر کوم. موږ چې کوم دلته کې پروجیکټ باندې کار کوو نو هغه ډېر انټرسټینګ دی او زما فیورټ دی.